السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احمد سید بھائی ملګری سپورٹی شین کړی دا تاسو ته کی سپیشل انویټیشن دے 12 بجو لته تاسو ځان راوړل خامخا تاسو انتظار وای الکه رورا زه ډیر زیات مصروف یم خو به هر حال چې تاسو او ملګرو دومره په مینه ماته دعوت کړی دی او زم د دې قابل ګڼلې ما نو زبا لازمی ټیم وکاګم او درزم به ان شاء الله. احمد سید بھائی ملګری تاسو انتظار کوي صرف د تاسو دراتلو په انتظار یو بیا خپل روانګي کو خپل سفر اغاز کو تاسو خو ډیر په ټایم را روان شو ویول ټیم مو ډیر واغستلو ملګرو دا تاسو کته شي وسه دا ټایم چې کم دی منګرا غلی دلته سو پروګرام هم جوړ کړو خو دلته کې د غبینو شاتو مچوي هغه را خوري شوی دی ټولو مارګرو نه منډي وېستي او د یور بال کړی چې لګي وو کی دې د پاره چې دا غو کی دا سورته وای چې دا مچي دا غي ایو وې چې چلو جوړ او زت دا وخت په چټای کې پټې ما اوري زه دا ټیم په چټای کې پټې ما صرف د کیمرې لینز به بار راوستې ده او ویډیو دینه جوړو ما مسافرے کی شوگیری نہیں تو بھی اباسا دا انتظار دا ورځ شپې نه توبی وباسا او منه مسافرې کې سخت دي سخت نه بتري خدا سحر کې پاسې دي نه
توبی وباسا چې هغه وخت میرا پزړی شنو به مړ کېږي چې هغه وخت میرا پزړی شنو به خې مړ کېږم د پیښور سره لام بینې چې هغه وخت میرا پزړی شنو به خې مړ کېږم د پیښور سره لام بینې دی توبی وباسا مړه سړی په ژوندانه باندې ستومان کړی او د چار صدی او د پیښور د مخه نستا د مخه مې لیدلې او زه به دغلته پندوله تعویزونه درتلم د چار صدی او د پیښور د مخه نستا د مخه مې لیدلې زه به دغلته پندوله تعویزونه لراتلم درتلم او یاري سلی اون تو به دغه مخ کې جماعت نه دی د کلی نه به دغلته منځونه لدرتلم او ستا کوڅه کې سګوري ستا کوڅه کې سګوري او خپل ورک شوی زلو ګوري او خان دی لیونی جانان خپل وجلی ملګوري خان دی لیونی جانان خپل وجلی ملګوري او یار عجیب چل کوي یار عجیب چل کوي او وګوري او نو ګوري مان سترګې اړوي او دې رقیب ته وګوري ډیر ښه ډیر ښه مطابق ناصافي شعر مو او سترګې پرانستې وي خزړونه بندو شپو د ټول کلی ورونه بندو او زمون تندو ته زنګ تاله پرتی وي زمونږ داسې نصیبونه بندو زمون تندو ته زنګ تعالی پرتی و زمونګه داسې نصیبونه بندو د هړ غرمه شبې دیدنه تیره ګینی روجه و دوزخونه بندو او د چالي دوله به ډالی لاړم د جمعې ورځو دکانونه بندون او شیخان و دو رندان مست بيدار میخانه بیر د جمعتون بندو او عجب سکوت د چا خلی بندې او پزین زون په قبرونه بندو او زمانه هیر دی چې زکه لمه ان شوه مخدام یاد دی چې ورځ لیونې شوه ما نه به مورس پی جننه می تور شپه پی جننه می خپل کور پی جننه خپل ګوسه پی جنده چرته आवाज تنخای کې ځان لناس بو میا به خپل لاس تر تی خو املاس بو ما او زمانه هیر دی چې ز کله پیدا شوه چې کله شاعر شوه ما زمانه هیر دی چې کله شاعر شوه ما ما بل لبزونه قتل ما به شیرونه لیکل ما بل لبزونه قتل خپل دغه نیمګړی شیر لا چې دغه شک چې دغه شیر جوړ کړم چې دغه ټکه چې دغه ټکه جوړ کم چې دغه شیر جوړ به بولی لکو بیا به بولی لکو بیا به بولی لکو بیا به بولی لکو او داسې وخت تیر شو داسې ځواني تیر شو زمانه خیر دې ځکه لمه انشو خدام یاد دي چې یو ورځ زباغي شوی ومه د ژوند له شوره تختیدلې وم پټ شوی ومه د مور پستر وکم نم د محبت نه لیدو د پلار د سو اصولو په ماننه په هیدم بالکل آزاد ومه د عقل کارونو زینی نه به د مرګ نه ویلیدم او نه د بلې بالا زبا ترلر د یارانو مخورن لاتلم زبا په تور ما خام یو باخت سرو ګلون لاتلم قاسم صاحب سیب منګا انوایټ کړی او ډیر زیات خرچه مکړه زه د قاسم صاحب سیب ډیر شکریا ادا کوم چې منګا ته دومره خراب کو دومره ځان خراب کو دومره ځان پچاړو والو ماما ته مخ کی چې دم یا د انوایټیشن او دومره ډیر غټه خرچه کړی او زه د ډیر شکریا ادا کوم سی صاحب دې چې زو قاسم صاحب سیب داټه مناستی په ګاډي کې روان یو داګي کمپلیټ شو د خیر او ایڈونچر کې خدای مچونه تختیدو قاسم صاحب ډیر د ایڈونچر شو کی دی خو یو لختي نه ټوب نشو حاله لکه سکه پکې خپما ته شو پنده پکې خوې شوري یو بل یو بل ډینجر پارت را سره دا شوې دی چې د غبین مچې پر د لوکیشن ډیر خولې دي او یو بل پارت را سره دا و شو چې د غبین مچې په منګ را خورې شوې هغه سو وجو چې د غبین کټ کړه او دغه ټیم کې تازه تازه منګ به ورول لاله منګ د روټۍ د پخلی پروګرام کړه نو هغه एकदम بمنګ راټول شي کلیپونه غوا تاسو ته خایو او تاسو زمنګ سره سره اوسئ زتی چټای کې پټ شوی نیما ګینټه ها او دا نور یاران چې کوم داران ټول تختی دی او فایق همدرد سیب چې او زیا صاحب سیب او فایق همدرد سیب ها فایق همدرد سیب پینځه ځای چې چلے دي کم چې شاعر اکرم او واو شاعر اکرم چې کوم دی غریبی پینځه ځای او چې چلو هغه د روټۍ پروګرام کړي او روټۍ لگا کوکینګ کوله نو پدی وجه غریب تتلې نه شو ان د بارس سوزیدل پدی وجه و چې چلو غریب تباہ او برباد کوي ستر گیم پړ سي دي د سوزو چې پنجا الهالو دا غټ لبز تاسو ته خو دې څه کنه شم چې هغه غریب باندې ستر گی پټی شوی لاسونه پړ سي دي او ډیر غریب خراب ملک سلیم نو غوګونه لګا چې هغه بیا هم حوصله نه بیا